بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم صدر محفل عظما، انتہائی قابل احترام مشرانو، زما رونو عظما کے شراب کورونا والے بے خز خپل ضلع صدر سے او د نوی کوربا مایت الله خان مایار سے ډیره زیاته شکریہ ادا کوم چې هغه نن دا موقع مال راکړه، او ستاسو شکریہ ادا کوم چې تاسو دا هغه په دعوت، دا هغه په خواست او دا هغه په درخواست نن دې اهم اجلاس کې شریک او شامل شوئ. وقت هم بے وقت دے او ټول مرګړي نن سبا لګیا دي خواري کوي، ستړي کوي، کوششونه کوي. هر یونین کونسل کې پروګرامونه هم روان دي، رابطې هم روان دي، او اوس هم چې زه ګورم نو بعضې مرګړي او بعضې مشران راته داسې ښکاري چې چا ټوله ورځ ځان ستړی کړی دی او د ټوله ورځ د ستړی نه پس دلته ناست دي، نو د هغې هغه ستړی راته ښکاري. خاص کر د خزانې یونین کونسل صدر صاحب محمود عمر لالا چې ډېر داسې ناست دی لکه چې زما ګمان داری چې کیدی شي درنګ ساعت لوتو شي په دې کور صاحب باندې. نو ستاسو ډېره شکریا ادا کوم چې تاسو را دومره کړاو او تکلیف کړی دی. او بیا چونکې نن په مانګا کې د دې روان دی، د شاید خان په دیره کې د منګا د ټولو ملګرو یوه ډېره لویه جرګه وشوه، یوه ډېره لویه غونډه وشوه، او نن بیا دلته چې کومه جرګه کیږي په دې کې د منګا یونین کونسل د دې علاقې او بیا د خزانې یونین کونسل ذمہوار ملګري او مشران شریکو شامل دي. نو ستاسو د ټولو ډېره زیاته شکریا ادا کوم. او بیا نننی پروگرام زما هم خواهشو او د حمایت خان هم دا شدید خواهشو چې خامخا دې دلته یو پروگرام وشي، ځکه چې دا خبره واضحه ده چې د پاټۍ ملګري چې کوم دي هغه په پاټۍ مئین دي، او دا خبره واضحه ده چې د پاټۍ ملګري په هر سخت کې د پاټۍ سره ولاړ دي. او دا خبرم ظاهر ده چې د ضلع نه والا تر د لاندې د کلي د تنظیم پورې ټول ملګري د خپلې پاټۍ سره دې وخت کې ولاړ دي. او نن شکر الحمدلله د لاندې د کلي نه والا تر د ضلع د صدر پورې ټوله پاټۍ د خپلې پاټۍ سره نن ولاړه ده او د خپل امیدوار ده. نو په دغه حواله باندې دا جرګه ډېره زیاته ضروري وه، د دې جرګې ډېر لوی اهمیت دی. او زه یو ځل بیا د خپل ضلع د صدر صاحب، د ضلع د نورو ذمهوارو ملګرو، د تحصیل د ذمهوارو ملګرو، او بالخصوص د منګا او بیا د خزانې یونین کونسل د ذمهوارو ملګرو، د کارکنانو ډېره زیاته شکریا ادا کوم چې تاسو نن دا کړاو وتلی. ما په دې دوران کې په خزانې یونین کونسل کې هم مختلف پروګرامونه کړي دي، او منګا یونین کونسل کې خو چونکې نن زمونږ تفصیلي جرګه شوې ده او خبره شوې ده، زه به دلته خبره نن د الیکشن د ورځ په حواله وکړم، ځکه چې زه ګورم نو دلته ټول ذمهوار ترین ملګري ناست دي. دلته ماته مخامخ هغه خلک ماته ښکاري چې هغې د الیکشن په ورځ بودایان، دلته مخامخ ماته هغه خلک ښکاري چې هغې د الیکشن په ورځ د سار نواله تر د نتیجې پورې بے قرار وي او په منډه وي، او په دې کوشش کې چې الله تعالی پاټۍ ده او نورولې له کامیابي ورکړي. ټول هغه ذمهوار ملګري او مشران دلته ناست دي. الیکشن د ورځ په حواله چې زه خبره کوم، نو اول به زه د حمایت خان د خبرې نه خبره شروع کوم چې دا ډس کونټۍ والا کړی و که بل چا کړی و.
حقیقت دا دی چې زه کم از کم یقین سره دا ویلی شو چې د اتلسو نواله تر د شلو پورې مانا زما په صوبه کې داسې سیټونه اغېستلي شوي دي چې کم کبي یقیني طور زما د ګټي سیټ چې په هغې کې یو مثال ستاسو وړاندې د ضلع صدر حمایت الله خان معیار دی چې ابتدایي نتیجې راتلې نو ده په دوه دوه نیم زره ګټله او چې حتمی نتیجه سار راتله نو بیا دې ته ووایي چې تاسو کم په زر ووټه باندې الیکشن بیللی د انسانانو په ووټ زما د ضلع صدر الیکشن ګټلی دی او په ډېر لوی اکثریت یې ګټلی دی او زما د ضلع د صدر په شانتي دغه شانتي ګڼ شمېر نور سیټونه وو چې په هغې باندې دا دانګي شوې ده او دا بے انصافي شوې او که دغه دانګي او دغه بے انصافي نه وې شوې نو نن به د دې صوبې سیاسي منظرنامه ډېره جدا وې ډېره مختلف وه. اوس سوچ دا دی چې دا عرصه ولې وشو. ظاهره خبره داده چې د یو فرد دپاره او د هغه د حکومت دپاره او د هغه د اقتدار دپاره دا بې انصافي شوې او نن هغه فرد لګیا دی هغه هر فیصله چې کوي هر ورځ چې تیریږي او هر فیصله چې هغه کوي نو هغه فیصله د قوم په خیر نه تمامیږي بلکې د قوم په بې خیره باندې تمامیږي. نن چې د هغه حکومت هر قدم پورته کوي او هر فیصله کوي هغه فیصله کې د پاکستان او د قوم تاوان دی او نقصان دی او داسې ښکاري چې دا سړی چا د خیر دپاره نه دی راوستی. داسې ښکاري چې دا سړی د بهترۍ دپاره نه دی راغلی. داسې ښکاري چې دا سړی د اولس د خیر او د ترقۍ او د ودانۍ لپاره نه دی راغلی. دا سړی په یو خاص مقصد د یو خاص غرض دپاره راوستلی شوی او هغه غرض او هغه مقصد ظاهره خبره داده چې د پاکستان او د پاکستان کې اوسیدونکي د خلکو د خیر او د ښېګڼې کم از کم که د خیر او د ښېګڼې وي نو دا فیصلې به نه کېدلې چې دا کومې فیصلې په دې تېرو څو ورځو کې وشوې. مونږ هم حکومت کړی دی که نه او ستاسو وړاندې ورس ستاسو وړاندې دا د دې ساړو شانه والا تر د دوه سره روډ پورې چې دا سړک جوړېده نو ما په دې کلو کې چانه چنده غوښتې وه چې چنده راکړې چې زه دا سړک جوړ کړم. دا د تخبې نه ساړو شا پورې چې سړک جوړېده او د مردان نه د چارسدې پورې دا ډبل سړک جوړېده نو دا مونږ په چندو په قرضو باندې جوړ کړم. دا دلته چې سکولونه جوړېدل او یونیورسٹی جوړېدی او کالجونه جوړېدل نو د دې لپاره ما په حکومت کې چرته لسته میخې خرڅې کړې وې چې دا مې پرې جوړ کړي وه او که نه که نه ما له چا نه قرض اغېستې او په قرض مې درس زه نن هم شکر الحمدلله دا ویلی شو چې یو د پی ټی آی حکومت و تیر صوبائی چې د دې صوبې قرضې سیوا کړي دي او یو زموږ حکومت و چې موږ سیوا کړې نه بلکې کمې کړي دي د دې صوبې چې څومره قرضه زما په وخت کې واپس ورکړې شوې ده دومره په یو حکومت کې چا واپس نه ورکړې چې څومره ما په خپل وخت کې تېرو حکومتونو قرضې واپس ورکړې. موږ قرضې واپس کړي دي مونږ د بار ملکونو تعاون هم حاصل کړی دی خو د خلکو د تباهۍ او د بربادۍ په قیمت باندې نه او مونږ ترقیاتی عمل هم جاری ساتلی دی
او په خلکو باندې بوج نه نه چو په اولس باندې بوج نه نه چو نن چې سکیږي په دې ملک کې او بیا افسوس خبره دادا چې ورسره راوي چې دې فیصله په غریب اولس باندې اس قسمه اثر نه ورزي نو چې دا ګیس او سی این جی ګران شو نو دا سی این جی چې کوم دی دا د غریب سړي په سور لای کېنه او کنه د مارداره سړي په سور لای کېنه دا د ضرورت او د استعمال شو نه چې ګرانیږي د دې اثر په مالدار سړي زیات دی که د دې اثر په غریب سړي زیات دی او بیا په دې حالاتو کې برملا د ته حکومت دا وایي وزیر اعظم دته دا وایي چې څو کاله به انتظار کوي اس نشته ځان سختې ته ونیسي اداره ته وایي که نه کولای وایي که نه کولاو د ملک وزیر اعظم دا وایي چې یو څو کاله به سختي برداشت کوي د ملک وزیر اعظم دا وایي چې یو څو کاله به قیمتونه سیوا کیږي د ملک وزیر اعظم دا وایي چې یو څو کاله به قرباني ورکوي نو یار اورا دا دې ماته د الیکشن نه مخکې ولې نه وې چې الیکشن کې نه ووټ غوښته نو دا دې راته ولې نه وې چې الیکشن کې نه ووټ غوښته نو هغه وخت ماته نه وې پاکستان یادو او الیکشن نه پس راته نن دا خبرې کې نو ځکه راته دا وایم چې خلکو ته دا پیغام زما ورسوې چې پام کوه چې دوکه نشي ګورې هسې نه چې دوی ورپسې راشي او دی ورته وی چې زمونږ حکومت دی مونږ له ووټ راکې مونږ به دله کارونه کوو دا حکومت به څه کار وکړي چې د حکومت خزانه خالي وي چې حکومت چندو ته ناستي هغه به د ولس څه خدمت وکړي هغه به د ولس لپاره کار څوکي څه به وکړي بالکل خلکو ته وایه چې په دې خبرو یقین او اعتبار ونه کړي او نن یې خدای خلک زمونږ د دې محتاج کړي ما هر ځای دا خبره کړې ده او دلته به هم دا خبره وکړم او د خپل ولس د رسول غواړم چې د دې وزیر اعظم او د دې وزیر اعلی او د دې وزیرانو په تمه باندې نه کښېنئ دین هیڅ نه جوړېږي که د خلکو خدمت دی او که د خلکو سره هر قسمه رشته پالل دي دا د هغوی ذمواري نه ده دا زما او ستاسو ذمواري ده او مونږ به سرته رسو که کښېنئ انشاءالله دا زمونږ ذمواري ده او اسې هم دا ضمني انتخاب څنګه راته حمایت خان وې دا ډېر ضروری دی جواب باور کول غواړي جواب باور کول غواړي خاص کر تاسو به جواب ورکوي ځکه به جواب ورکوي چې کدا به انصافي نه وشوي او دا حق تلفي نه وشوي نن به یو ځل بیا په دې صوبه کې ستاسو اختیار او ستاسو حکومت ستاسو به و نن به یو ځل بیا دلته رکترکې او د ودانۍ د سفر آغاز شوی نن به خلکو دلته را ساړه سویري نه کوله نن به یې خندله نن به چا ته روزګار میلاوېده چېرته به جومات جوړېده چېرته به سړک جوړېده چېرته به مقبرې له چا ځمکه اغوستله چرته به هسپتال مکمل کېده چرته به یونیورسٹی مکمل کېدله نو چې چا هم دا بې انصافي کړې ده د هغې جواب ورکول غواړي او د هغې د جواب دپاره د ټولو نه بهترینه موقع څوارلسم تاریخ دی په څوارلسم تاریخ نه ته خواست تا کوم او درخواست تا کوم چې دومره زور وکړې چې په هغه ورځ باندې ماسخوتن جواب هغوی ته میلاو شي چې که هر حربه استعمال کړي خو مونږ د ولس د سیاست نه نشو وښکلی مونږ به د ولس په سیاست کې یو ککېږي انشاءالله مونږ د اقتدار نه وښکلی شي خو مونږ د سیاست نه نشو وښکلی مونږ د حکومت نه وښکلی شي خو مونږ د خلکو د زړونو نه نشو وښکلی نه شي وښکلی او اسیم دا زما خبره یاد ساتئ دا تماشک ګورئ تماشک کوئ تماشه شروع ده چې دا کم غرض او کم مقصد لپاره راوستې دی چې دغه غرض او دغه مقصد پې سرته ورسئ بیا واپس دا راته نشم ویلی چې واپس به بنیګالا تلیږي او که اډیالې تلیږي
او چې چار اوسته لري او په کومه لار راوسته لري هم په عقل ارمان به واپس رسختي او چې اول په خپل مقصد حاصل او هغه مقصد چې ما څنګه وې هغه د خیر نه هغه کله خیر او نن په عمل کې دان کېدل چې په ملک سره وانه زمون پر عمل کې نه پټول مردان کې یو مور چلا پاغ اورس مانی پټول مردان زیره راتل ته حاضرې ان شاء الله کې خیری په دې حاضر نو اس قسم فکرونه کې اس قسم فکرونه کې تاسو ټول عمر په ما احسانات کړی دي د پټه په عالم خپل فرض دا کړی دي او زما د ذات په عالم په ما باندې احسان کړی دي په ما مې احسان کړی دي ډیر احسانونه تاسو په ما باندې اغیل چې بیا سلام مونږ روخ کلا او سلام په مشوره بوله لار رو باسو او دا سلام بوله رو باسو چې له خیره ان شاء الله ستاسو د خوخي وي او ستاسو د خیر وي زه ستاسو وخت نور نه لم ځکه چې وخت به وخت لري تاسو انتظار هم ډیر کړی دی تاسو کړه هم ډیر کړی دی او را روانه مرحله چونکی ډیره اهمه ده ډیره ضروری ده توره توجه غیلا ورکول پکار دی توره توجه غیلا ورکول دی نو زه اوزل بیا د خپل کوربا د خپل ضلع صدر صاحب ډیره شکریا ادا کوم د ضلع د ټولو ذمہوارو مرګرو شکریا ادا کوم خاص کر چې کوم مرګری د بار نه راغلی دي چونکی زما خو داسې دی لکه کور عزیز خان خو پکې دی عزیز خان خو دا خواسم کور کمانډر دی له خیره دغه خو به خود شکریا ادا کړو عزیز خان ورور استان ډیره مهرباني او زبر ته لاس پر کوم پیدا نه لاس نه پکړه د تحصیل د مرګرو د یونین کونسل د مرګرو او د ټولو کارکونانو ډیره شکریا ادا کوم او ان شاء الله که خدای ته منځوي او په ماسختن ان شاء الله که خیر چې څنګه ټول عمر تاسو د دې هلکې نه د ګټې आवाज را پورته کړی دی ټول عمر که هر څنګه حالات راغلي تاسو د ګټې आवाज پورته کړی نو دا وخت هم تیر شي دا دومره تکړه نه دی دا چې چا حکومتونه جوړ کړی دي دا راته یادوم دا دومره تکړه نه دی دومره تکړه نه دی دا چې دا دادا یې وسره نه وکنا نو ما به راته خولي او چې پکه مرازی وسره دا دادا نی کنا چې کوم مرازی وسره دا دادا نی نو یاد ساته بیا آغا حشر بیوی چې خلق پدې برت حاصل او چې پکه مرز وسره د غنی ځکه چې ما وخت چاته وې می دا څه چلو شو مې بس رب او س عبدالرب نو رب خو مهربان دی خو خدای دې عبدالرب پر هر زمانه اند رحم وکړي اوم دا غبو وې ما تاسو ډیره مهرباني ډیره مننه الله تعالی خوشاله آباد او ودان لره ډیره مهرباني